آ السلام علیکم ڈیلی کوڈ لکلان فیس بک پیج یوٹیوب چینل بنی تاثری پر ریکارڈنگ کرو دے خیر سرا دادی نصر اللہ خان مدیزوی نظر علی پی کے یغی نکووش ہو دے خیر سرا اس ٹیم کے چکم دے نکریز جان دے مال لامی جان خیر کوڈ لکلان دا ویڈیو تاثری پر کرو ویڈیو لائک کے مخ کے شیئر کے یوٹیوب چینل سبسکرائب کے دادا بس ہے نا بولی السلام علیکم وہی سنگ چل سکے دادا ٹک ٹاک کا ریکارڈ ہے صحیح نظر دے نظر دے اور ساتھ یاسر مستقبل سے سوال ہوا پوری دی ہر سو کی آمین سب نے ٹول تے مشترک میں نماز کو رکھا بس مصاب شرا کے لیے یہ زبردست مصاب ہے وعلیکم السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم جبیر دے خیر کو مولا جی فور جاری دے بھائی تو نہ پچ بس می طرف ټول دوا سلام او بعد دې مصلح خان دې زمونږ ودونه دي او بس می طرف ټول د عمر کې کڅو ته حالت ګوره او کڅو ته دلتا کې ګوره او وای ته خو خاص درغه او دې جنگ ته عمر کې راوځه صحیح صحیح الله بوته ملو راوځي دې پلیز
Faruca da Fama Barra. Faruca da Fama Barra.